پاکستان کې پر کلینیک بریک کې چینایي وګړو ته مرجوب لا اوخته سلام ستړي مشي وخت مو پخایت که غواړئ پوه شئ ویډیو تر پای وګورئ او زموږ یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ د پاکستان تر ټولو لوی ښار کراچۍ کې پولیس وایي د غاښونو درملنې پر یوه کلینیک وسله وال بریک کې یو چینایي وګړی وژل شوی او دوه نور ټپیان شوي دي پولیس وایي دا د هدفي برید یوه پیښه ده پیښه د چهارشنبې پر ورځ د ځایي وخت سره سم ماسپښین مهال د کراچۍ ښار له ګڼې ګوڼې ډکه صدر سیمه کې شوې دا پولیسو یوه ځایي افسر اسد رضا بیبي ته وویل په کلینیک کې یو سړی ناست و او د نوبت له رسېدو سره سم یې ډزې وکړې چې له کبله یې رونالډ رامین چاو نومي روغتیا پال وژل شوی دی پولیس وایي وژل شوی سړی د پاکستان هویت هم درلود د پولیسو په وینا بریدګر له خپل ملګري سره په اردو ژبه خبرې کړې او له ظاهري بڼې بلوستوکمه معلومېده چې له برید وروسته د پیښې له ځایه تښتېدلی دی دا اوس زموږ د دې وخت خبر تر بیا هم ښې چارې